ایزانو نننه سټوري د افغانستان ولا خلکو د پاره ډیر زیات اهم جون نیکلسن سوکو د جون نیکلسن کردار سو ایک یو جګړه د افغانستان سره وا او دو جګړې چې کوم دي هغه د سیکانو خلاف تاریخ ته دا دی خبره گوا ده چې د الیگزندر نواله تر امریکای پورې یو هم چې کوم ده افغانستان له شکست نه دی ورکړ الیگزندر نواله روسو بیا امریکا یو کس هم افغانستان له شکست نه دی ورکړ دا پیله موکوا چې د جون نیکلسن د افغانستان یا د اسلام نه ډیر زیات سخت نفرت شو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم شروع په نامه در رب عزوجل چې واحد او یکتا دی او عزت او ذلت ورکول والا ذات دی ایزانو نننه سټوري د افغانستان والا خلکو د پاره ډیر زیات اهم ده هغه وجه دا ده نن راغلی یو زیتا مارګلیتا اما همش تاسو ته کوم کالم ښکاری دا د جون نیکلسن په نوم باندې دی جون نیکلسن سوکو د جون نیکلسن کردار سو او داغه د افغانستان د خلکو سره ست تعلقو دا مکمل سټوري به تاسو بیانو ځکه چې دغه کم کس سټوري یا تاریخ نن بیانولو والیم دا کس ځکه داسې ویمه چې یو ډیر غټ د افغانستان دشمنو نو تاریخ به ته مکمل بیانو راځه بره ورخیجو او دغه کالم سره بلاندې کینو او مختصر غونډې دغه په اشاره باندې یو نظر د افغانستان سره د جون نیکلسن سره دښمنۍ وا په دې باندې ځان پویولو نه مخکې تاسو لا لازمی دادی چې موږ د جون نیکلسن په هشتره باندې ځان پویو کو چې د جون نیکلسن هو څوک جون نیکلسن په 1822 کې په آیرلند کې پیدا شو آیرلند کې پیدا کېدل نو پس د چې کم ده نو د دې هجرت چې کم ده بیا سکاټلند ته وشو او دغه شان کېدا نو دوی بیا هندوستان ته یعنی بری صغیر ته رادن نه شو او دې دوران کې جون نیکلسن خپل میټرک مکمل کو په هغه دور کې په هغه زمانه کې په هندوستان کې ایسټ انډیا چې کومه کمپنی وه هغه ډېر زیاته مشهوره وه او د هر یو کس په دا خواهش او هر یو کس په دا ارمان و چې زه دې په دې ایسټ انډیا کمپنی کې نوکر شم یا ملازم شم یا ماته دې نوکری ملو شي نو همدغه شان د جون نیکلسن هم دا خواهش و چیرې زه دې ایسټ انډیا چې کومه کمپنی ده په دې کې زه ملازمت والمه او زه دې پکې ملازم شمه میټرک نه پس دې چې کله ایسټ انډیا کمپنی کې د ملازمت دپاره لاړو دا خو اسانه نه وه چې دلته نوکری ملاو شوې وه خو بهرحال د دپاره دا خبره ځکه اسانه شوه چې د ده ماما په ایسټ انډیا کمپنی کې و خو بهرحال دی څه په چل ول باندې په هغې کمپنی کې ملازم شو هغې نه پس چې کوم دی د ورو ورو په هغې کې وخت تېرېدو او بیا د چې کوم دی د هجرت غزنی طرف ته وشو خو بهرحال مختصر غونتې خبره د ده راغونډو ما د چا په نوم چې دا کولم جوړ شوی دی د افغانستان سره څه دښمني وه غزنی کې دی جون نیکلسن چې کوم دی درې جګړې کړې وې ایک یو جګړه د افغانستان سره وه او دوه جګړې چې کومې دي هغه د سیکانو خلاف وې کومه جګړه چې دوی د افغانستان سره راغله دی چې کله د غزنی په موقع باندې و نو تاریخ ته دې خبرې ګواه دی چې د الیگزندر نواله تر امریکای پورې یو هم چې کوم دی افغانستان له شکست نه دی ورکړې که ستاسو د افغانستان سره یا د هر یو کس د افغانستان سره هر قسم ته اختلافات دي حالانکه انګریزان هم دا خبره مني چې وروره افغانستان لا چا په یو محاذ باندې الیگزندر نواله روسو بیا امریکا یو کس هم افغانستان لا شکست نه دی ورکړی همدغه شان د ده چې کله دوی سره جګړه راغله نو په جګړه کې چې کله دوی ته محسوسه شو جون نیکلسن ته چې موږ شکست خورو نو دوی خپل هتیار وغورځولو هتیار غورځول نه پس چې کوم کسان نیولې شي وو د افغانستان په قبضه کې وو نو هغه کسان افغانستان والا حلال کړو مطلب دا چې چړې پراخ کړې او دغه ته وویل مرې ته ووالې مرې والو نه پس بیا داسې ویلې کېږي چې دا پیله موکه وه چې د جون نیکلسن د افغانستان یا د اسلام نه ډېر زیات سخت نفرت شو دا لومړنۍ موکه وه او هغه دا ګڼله چې یاره دا اسلام والا چې کوم دي هغه ټول داسې کوي حالانکه داسې نه وه ځکه افغانستان خو د خپلې بقا جنګ کول لګیا وو لازمی خبره ده اوس تاریخ تاسو ته یو مخ ښیي تاسو چې کوم ځای کې وګورئ نو هغې کې به تاسو ته د افغانستان سایډ نه ښیي چېرې افغانستان ډېر ظلم کړی دی خو د جون نیکلسن چې کوم سایډ دی هغه به تاسو ته کلم نه ښیي چې وروره هغوی ورسره څه کړي دي خو بهرحال وایي چې اوږه نه خوري نو بوی ترې نه ځي دا یو ډېر لوی مثال دی نو دغه مثال نه اوس دا ثابتېږي چې مطلب دوی مو سره جون نیکلسن هم افغانستان والا سره هغه ټایم سره ډېرې پانګې اخیستې وې نو هغې په دې وجه باندې بیا افغانستان والا د دوی چې څومره کسان وکم
اندوان د سره نوکرانو نو هغه حلال کو. دا پہله موقع و د جان نیکلسن د اسلام او د افغانستان د ډېر سخت نفرت شو. خو بهرحال خبره مختصر غونتې راغونډومه چې تاسو د تاریخ په دې پاړه باندې پوه شئ چې یره دا ټاور سره ولاړ دی او دې د تاریخ سره څه تعلق دی. دې نه پس بیا جان نیکلسن د افغانستان په قبضه کې رالو. هغې چې کوم دی د غزنی نه کابل ته بیا شفټ کو، تقریبا شپږ میاشتې په کابل کې تیرې کړې. هغې نه پس د افغانستان او د الیگزینډر په خپل ماس کې دا الیگزینډر چې کوم خلک وو هغې دا معاهده وشوه چې وروره موږ په خپل ماس کې چې کوم دی جګړه نه کوو او دا چې کوم دی دا خبره بال کوو، مطلب دا چې مذاکرات وشو. ناقیدیان چې کوم دی هغه افغانستان والا غونډ پرېغوستو. خو بهرحال د دې یو کشر وروره مو دی جان نیکلسن، هغه په پېښور نه اخوا دې ته ودرېدی شو چې یاره چې دا کوم کسان را روان دي، مطلب چې کوم قیدیان را روان دي، کوم چې جان نیکلسن دي، کوم چې افغانستان پرېغوستو، ته به د حفاظت دپاره ودرېږي. خو بهرحال دې ته پته نه وه چې د دې نه مخکې د قیدیانو دپاره الیگزینډر هم رسېدلی و، او دغه دوران کې چې افغانستان والا دا پته ولګېده چې یاره الیگزینډر هم راغلی دی، نو هغوی په هغې باندې حمله وکړه او الیگزینډر چې کوم دی هغه په اک ځای باندې هلاک شو. نو چې کله جان نیکلسن ته پته ولګېد هغه هغه دوران کې په خپلو سترګو باندې ولیدو الیگزینډر لاش چې کوم چې مکمل طور باندې په خپو پلتو په سوکانو باندې والی شوی. نو هغې نه یو خو لومړنی موقع هغه وه چې د افغانستان د اسلام نه د هغه نفرت شو، بیا چې د دویم دا ولیدو نو بیا انتهایي نفرت شو د اسلام او د افغانستان نه، چې یاره دا خلک چې کوم دی خلک الالي او خلک دغه کوي. خو بهرحال هغې نه پس بیا د هغه د عیسایي یو لوی تبلیغ کوونکی جوړېدل او بیا یو لوی محاذ باندې مخکې انډیا ته تلل. خو بهرحال دغه دا خواهش ادورهی پاتې شو چې یاره زه د افغانستان سره جګړه وکړم او د هغې نه وګټم، ځکه تاریخ د دې خبرې ګواه دی چې نه الیگزینډر افغانستان له شکست ورکړی، نه ولا روس ورکړی دی. په 1921 کې راغلی روسو هغه هم چې کوم دی ذلیله شوی او د افغانستان نه وتی و، اوس حال یې چې کوم دی امریکا هم د افغانستان نه ښه ذلیله شوه، ښه رسوا شوه، او اخره کې بیا تر دې چې خپل فوجیانو لپاره منتونه کوو چې یاره موږ دا فوج څنګه وباسو، هغه خپل فوج هم چې کوم دی په منت باندې وباسلی و. نو دا زموږ د مسلمانانو او زموږ د پښتنو یو غیرتمند تاریخ دی، او دا تاسو ته خول چې دا د هغه په اشعیه کې درته ویم یا د هغه په یاد کې یو کالم جوړ شوی دی، کوم چې د شیر شاه سوري د دور نه پس جوړ شوی دی، ځکه لاندې چې کوم روډ جوړ شوی و او موږ چې کوم روډ باندې را روان و هغه زوړ جټي روډ و، او تاسو به لاندې طرف ته موږ وښایو چې دی بالکل د مارګله کې د جټي روډ سره جوخ موجود دی، چې کله تاسو په جټي روډ تیرېږئ نو باقاعده طور باندې به تاسو ته دا کالم ښکاره شي، را چکر کېدای شي ورته، او زما طرف نه پی توکلی هم شي، مطلب مې دا دی. خو بهرحال موږ خو هغه مسلمانان یو چې موږ یو طرفه تاریخ ښایو، دا هغه تاریخ و چې کوم حقیقت دی چې کوم ما تاسو ته بیان کړو، او کوشش مې وکړو چې یاره دې کې د ما نه څه غلطي ونه شي، چې کوم یو مطلب دا چې روان نسل ته زمونږ غلط تاریخ میلاو نه شي. دا یو وخت وړکی غوندې نظر د افغانستان وروڼو لپاره ډېر ضروري تاریخ و، او د دې کالم او د دې سړي چې چا په نوم باندې جوړ شوی دی د دې د افغانستان سره دغه تعلق و. یو بله مختصر غوندې خبره تاسو ټولو وروڼو ته چې زمونږ یوټیوب د سره لازمی سبسکرایب کړي، دا واړه واړه تاریخي ځایونه دې ټولو ته موږ ځو، او تاسو دپاره خواري محنت کوو چې موږ دا ټول دونه زموږ د پښتنو تاریخ نه خبر شي. دا اوس تقریبا 60-70 کیلومتر لرې موږ راغلي یو په موټر سایکل باندې دې ځای دپاره. دا تاریخ ما په کور کې هم ویلی شو، د یوټیوب نه ویډیو مې راغستی شوه، خو دلته کې راتلل او دې تاریخ ویل د دې یو بېله مزه ده. په درونو سره لازمي شیر کړي، د دې دعا سره چې الله مو شاد او آباد ساته، الله مو کامیابه ساته، سپارم هم پلوي الله. د الله په امان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.